I have no idea. ماته د سره پته نشته. ماته د سره پته نشته. I am not serious. زه د پام وړ نه یم. زه د پام وړ نه یم. Are you not well? آیا ته ښه نه یې؟ آیا ته ښه نه یې؟ She is standing there. هغه هلته ولاړه ده. هغه هلته ولاړه ده. He is standing there. هغه هلته ولاړ دی. هغه هلته ولاړ دی. I am sitting here. زه دلته ناست یم. زه دلته ناست یم. You are nervous. ته یریدلی یې. ته یریدلی یې. Listen, I am here. واوره زه دلته یم. واوره زه دلته یم. She is lovely girl. هغه ښکلې جینۍ ده. هغه ښکلې جینۍ ده. He is my friend. هغه زما ملګری دی. هغه زما ملګری دی. Hurry up please. تادی کوه. تادی کوه. اور hurry up please. زر کوه. زر کوه. You have my book. تا سره زما کتاب دی. تا سره زما کتاب دی. May God bless you. خدای دې تاسو خوشحاله کی. خدای دې تاسو خوشحاله کی. They are angry with me. هغوی مانه خفه دي. هغوی مانه خفه دي. I am confused. زه وارخطا یم. زه وارخطا یم. Don't make me fool. ما بې عقل مه جوړوه. ما بې عقل مه جوړوه. Tell me about yourself. د ځان په اړه راته ووایه. د ځان په اړه راته ووایه. Love is blind. مینه ړنده یي. مینه ړنده یي. Go and bring me some fruit. لاړ شه او ماله لږې میوې راوړه. لاړ شه او ماله لږې میوې راوړه. She comes here every week. هغه هره هفته دلته راځي. هغه هره هفته دلته راځي. She got what she wanted. هغې چې څه غوښتو میلاو شوي دي ورته. هغې چې څه غوښتو میلاو شوي دي ورته. We are going to sell this house. مونږ دا کور خرڅولو والا یو. مونږ دا کور خرڅولو والا یو. I cannot mislead you. زه تا ګمراه کولی نشم. زه تا ګمراه کولی نشم. He lives in my neighborhood. هغه زما په ګاونډ کې اوسیږي. هغه زما په ګاونډ کې اوسیږي. We feel happy where we are. مونږ چې کوم ځای یو خوشحاله یو. مونږ چې کوم ځای یو خوشحاله یو. You will recover soon. زر ده چې ته به جوړ شي. زر ده چې ته به جوړ شي. Or you will recover soon. زر ده چې ته به روغ شي. زر ده چې ته به روغ شي. I don't know what to do. ما ته پته نشته چې څه وکم. ما ته پته نشته چې څه وکم. No comfort is available here. دلته هیڅ اسانتیا نشته. دلته هیڅ اسانتیا نشته. Lend me your camera. خپله کیمرا را لقرض را. خپله کیمرا را لقرض را.
This is a golden opportunity. دا موقع سره زر دی. دا موقع سره زر دی. You are always in a rush. ته تل پتادی کی یی. ته تل پتادی کی یی. Don't make fun of him. هغه پوری ټوقی مکوا. هغه پوری ټوقی مکوا. I will be back shortly. زبزر بیرتا راشم. زبزر بیرتا راشم. I would not let this happen. زبداسی کے دولا ورنکم. زبداسی کے دولا ورنکم. He would not go there at any cost. هغه با په هیڅ قیمت هلته لاړ نشي. هغه با په هیڅ قیمت هلته لاړ نشي. He was about to leave. هغه تلو والا وو. هغه تلو والا وو. I shall accompany you. زبستا سرا زم. زبستا سرا زم. قاسم is very active. قاسم ډیر چټک دی. قاسم ډیر چټک دی. Tell me your address. خپل پتا راته اوایا. خپل پتا راته اوایا. This building is admirable. دا ودانۍ د ستاینې وړ دی. دا ودانۍ د ستاینې وړ دی. احمد is an advocate. احمد یو وکیل دی. احمد یو وکیل دی. Do whatever you want to. چې څه کوې نو وکړه. چې څه کوې نو وکړه. Leave my way. لار می پریدا. لار می پریدا. She is an aged woman. هغه یو ډیر عمر والا ښځه ده. هغه یو ډیر عمر والا ښځه ده. Don't be aggressive. قاریګه ما. قاریګه ما. He is still alive. هغه وسه پوری لا ژوندی دی. هغه وسه پوری لا ژوندی دی. This room is very airy. دا خونه ډیره هواداره ده. دا خونه ډیره هواداره ده. We should be alert. مونږ لا چټک کېده پکار دی. مونږ لا چټک کېده پکار دی. Always be happy. تل خوشاله اوسه. تل خوشاله اوسه. Or always be happy. تل ښاد اوسه. تل ښاد اوسه. This is not fair. دا صحیح نه ده. دا صحیح نه ده. I am getting a toothache. زما په غاښ درد دی. زما په غاښ درد دی. It is not a big deal. دا څه غټه خبره نه ده. دا څه غټه خبره نه ده. I am super excited. زه ډیر پاریدلی یم. زه ډیر پاریدلی یم. This is your responsibility. دا ستا ذمہواری ده. دا ستا ذمہواری ده. I don't like cooking. پخلی کول می نه دی خوښ. پخلی کول می نه دی خوښ. I have heard this before. دا می مخکې اوریدلی دی. دا می مخکې اوریدلی دی. I wish I had a car. کاش چې ما سره یو ګاډی وي. کاش چې ما سره یو ګاډی وي. I want to talk to you. زه تا سره خبرې کول غواړم. زه تا سره خبرې کول غواړم. How was your vacations? چوټیانې دې څنګه تیروتې. چوټیانې دې څنګه تیروتې. I am in search of a job.
زه د کار په لټه کې یم. زه د کار په لټه کې یم. as soon as possible چې څومره زر کېدی شي. چې څومره زر کېدی شي. I am getting nervous. زه ناارامه یم. زه ناارامه یم. What's that sound up? دغه غږ د څه دی؟ دغه غږ د څه دی؟ or what's that sound up? دغه اواز د څه دی؟ دغه اواز د څه دی؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.